مسلمانان چې په ملیشا کې اوسېږي یا بار نور ملکونو کې هغوی دغه غیر مسلمو له هغه عبادت خانو کې کار کوي د هغې دپاره ورله پردې جوړوي د هغې دپاره ورله هغه پومونه تیلمان وړي د هغې دپاره ورله هغه نور ټیکرګتي وړي د هغې دپاره ورله هغه بوتخانو کې ورسره نوکري کوي د هغوی هغه بوتان پاکوي د هغې هغه بوتانو ته د هغوی په سسټم باندې هغه خپل کار کوي یا د هغوی په دربار کې ناست وي او د هغې چې دی نو منیاګه کوي جګه کوي نو هغه جګه ورله کې هغه څوکۍ کوي نو د دغې څیز څوکۍ کول پای کې جګه کول هغې له دغه تیلمان وړو هغې له دا پردې وړل او هغوی له په دغې بوتانو کې کار کول دا بالکل حرام او ناروا دی آیات ته لاندې ټولو مفسرینو لیکلي دي هسې نه چې تفسیر راوالی چې دا خو پکې نه لیکلي چې ملیشا بایګان دا کار کوي د ملیشا نه ملیشا کې ډېر کېږي ځکه یاد بعضې پکې داسې کوي چې د هغوی په دربارونو کې هغوی هغه درګاهونه په هغې کې سره دیاړي مزدوري کوي هم نه د پکار چې وشي کور ځان له جوړي هندو دی غیر مسلمه کافر دی مشرک دی کور ځان له جوړي د آبادۍ دپاره چې ځان له آباد کړي او پاتې کېږي پکې که مسلمان ورسره پکې دیاړي کوي نو یو شل پیرې دي وکړي لیکن چې ځان له دربار او درګاه جوړوي هغه عبادتخانه جوړوي په هغې کې ورسره کار او تعاون کول دا حرام او ناروا دي نو هغې کې به ورسره تعاون نه کوي یو